اقتصاد نړۍ ته ستړي مشي دی. ګڼه کې مو د کشمیر له مرخېړیو خبرو چې نړیوال بازار پیدا کړی، کابل کې بیا د افغان غالیو کالیو کاروبار لپاره هم نوې لارې موندل شوې دي. نور ګڼ نړیوال او کورنی مطالبه هم راسره شته، خو پایل د افغانستان او ترکیې ترمنځ په نوې هوایي لارې کې چې هلی ټوکولې دي. افغان پنګوال وای ترکیه ته د هوایی د هلیز لپرانستو ورسته په اروپایي مارکیټونو ته خپل تولیدات په اسانۍ لګل شي. تیرونی په لومړي ځل له کابله ترکیه ته د حواله لارې 14 تنه افغان تولیدات یوړل شول. تیر یو کال کې افغانستان، هند او قزاقستان ته د حواله لارې د 500 میلیونو ډالرو تولیدات صادر کړي دي. کابل کې زموږ آریا احمد زید سوداګری خونی ویان سیم الدین پسرلای پختلې چې له ترکیه سره نوی هوایی لار په څومره صادرات ډیر کړی. د نیک مرغه د 2018 کار را پدې خو کوم انتقالات شموک هندستان، قزاقستان او په روسیه کې ترکیه هیواته درلود تر ډیره پوری عملی وو. بیل کوم ستونزې موږ کولای شو چې انتقالات ولرو. موږ شاوخوا 2900 ټنه توکي هندستان مشخصا نیو ډیلی او ممبئی ته د کابل او د قندهار څخه صادر کړی دي. په دویم قدم کې قزاقستان ته صادر کړی، په دریم قدم کې ترکیه ته مصادر کړل چې شاوخوا د 500 میلیون ډالر په اندازه د صادرات کیږي. له ترکیه مخکې موږ هند او قزاقستان سره هم هوایی دهلیزونه درلودل، اوس چې ترکیه سره هوایی دهلیز پرانستل شوی دی، دا به د صادراتو په کچه کې څومره بدلون راولي؟ ترکیه هیواد نسبت حتی د پاکستان او هند ته موږ ته مناسب مارکیټ دی. دا په دې معنی ده چې یو خانه موږ مستقیما ترکیه هیواد ته انتقالات لرو او زموږ توکي د پاکستان او هند په نسبت هلته په لوړه بیه پلورل کیږي. په دویم قدم چې موږ کولی شو د ترکیه هیواد د ترانزیتي موقع څخه استفاده وکړو او خپل توکي اروپایي هیوادونو ته ترانزیت کړو. دغه توکي چې تاسو غواړئ د اروپا بازار ته ورسوي، آیا د اروپا له معیار سره برابر توکي دي او د پروسس ستونزه چې پخوا هم سوداګرو ورته اشاره کوله تر دې دمه څومره حل شوې ده؟ تر دې دمه پورې کوم انتقالات شوي دي په لوړ معیار باندې شوي دي. موږ په داخل کې د پروسس منظم ځایونه لرو چې دغه توکي موږ پروسس کوو، بس باندې کوو او نور هیوادونو ته صادرو. د دغه هوایي دهلیز لارې ترکیه ته کوم توکي تر دې دمه لیکل شوی دي؟ ترکیه ته تر اوسه پورې مو قالین صادر کړی دي او یو څو اندازه وچه میوه مو صادر کړی. توقع کیږي چې په آینده کې موږ ځینې خام مواد هم ترکیه هیواد ته صادر کړو. افغانستان کې د میوې د پخېدو سره سم سپین بولدک او تورخم بندر همیشه بند شوی دی او سوداګری له ستونزو سره مخامخ کړی دی. آیا اوس هوایی دهلیز د دغو ځمکنیو لارو یو ښه بدیل کیدلی شي د افغانستان د سبزیجاتو او میوو لپاره؟ پاکستان هیواد خپل سیاستونه زموږ په توکو باندې او زموږ په تجارت باندې ډیر تغییر کړل. تیر کال په 2018 کال کې موږ هم مکولی شو چې پاکستان ته او هم د هوا د لارې مختلف هیوادونو ته همدارنګه د ځمکې د لارې د ریل پټلۍ په واسطه مختلف هیوادونو ته انتقالات ولرو. سږ کال هم تر اوسه پورې د پاکستان سره جدي ستونزې نه لرو. یو سلسله ستونزې وي پخوا. بلخو افغانستان کې بیا اوس ورو ورو سوداګرو د کاروبار عصري او پرمختللو بڼو ته مخه کړې. کابل کې ځینو پنګوالو د آنلاین سوداګرۍ د سلارې چارې پیل کړي چې خپل تولیدات د افغانستان په ګډون د نړۍ نور هیوادونو ته هم رسوي. د حقيقي ګروپ په نامه د موډلانو یوې ډلې د افغان کالیو لپاره د آنلاین داسې پاڼه پرانستې چې هر ځای ته خپل تولیدات د پوسټ لاره رسولای شي. د دې ډلې مشر اجمل حقيقي وایي د سوداګرۍ ترڅنګ افغان کلتور ته هم ګټه رسولي. خواستیم که به خاطر ترویج بیشتر و بیشترتر فرهنگ غوښتل مو چې د افغانستان د اصیل فرهنگ د لا دودولو لپاره یو بل لار پیدا کړو. غواړو له همدې لارې خپل تولیدات د افغانستان او نړۍ بیلابیلو برخو ته ورسوو. مثلا که یو څوک په امریکا او یا هم کاناډا کې وي او غواړي افغان کالی ترلاسه کړي، موږ یې له بیلابیلو طریقو وروړلی شو. له نیکه مرغه د دې موډلانو په مرسته مو دا برانډ پرانیست. لګنور هم په افغانستان کې اقتصادي مسالې سره تمیګو. هر کال له پاکستان او ایران څخه لګون زر افغان کډوال وطن تستنیږي، خو یو لوی اندېښنې په کور دننه د روزګار موندل وی. د افغان حکومت ترڅنګ اوس یو شمیر خیریه بنسټونو د ستنیدونکو کډوالو لپاره داسې روزنیز کورسونه جوړ کړي چې مسلکي زده کړې پکې ورکول کیږي. په هرات کې یو خیریه ټولنه چې جرمنی یې مالی ملاتړ کوي، څه کم 250 هغو میرمنو ته
خیاطی روزنه ورکړي چې وطن تستنی شوی دی. روزل شوی مېرمنې وای اوس د کورنۍ د لګښتونو ډیره برخه دوی پوره کوي، وای څو وای چې د کور ګټه د لاور ګټه. نو هین کې بیا اقتصادي پوهان چې د شپې لمخې سټلایټ اخیستل شوی انزورونه تحلیل کړي، وای د هین ډیره برخه د شپې لمخې تیاروي، وای دلیل دا ده چې هلته لږ اقتصادي فعالیتونه لیدل کیږي او د ولایتونو ترمنځ اقتصادي ناندولي هم خي. د شپې له څراغونو دا معلومات په 12 ولایتونو کې له 300 واټه ولسوالیو راټول شوې دي. په دې څرنه کې معلومه شوه چې د دې ولسوالیو د 90% یوازې دریمه برخه رڼوي. دلته په لندن کې بیا د نړۍ لومړنی خار بلل شوی، البته لندن چې د بانکي کارت له فزیکی کارونې پرته د موسیقي ډلو ته پیسې ورکوي. په دې معنی چې خلک اوس کول شي په لارو کوڅو کې د کریډیټ کارتونو لارې هغوی ته پیسې ورکړي چې په لارو کوڅو کې موسیقي غږوي. په افغانستان کې کې یي حالت به موحتمند مرخېړیو پاړه ورېدل وی چې د پسرلی موسم کې ډیر زیات راښنه کیږي. سره لدی چې ډیر وی خو د سوداګرۍ لپاره تر ډیره ګټه نه اخیستل کیږي یا یي خلک په چل نه پوهیږي. خو کشمیر کې بیا مرخېړیو نړیوالو رستورانونو ته لار موندلې او ډیر شهرت هم پیدا کړی. همدې مرخېړیو د هیمالیا په غرونو کې پرتو خلکو ته د پیسو موندلو خو کاروبار هم پیدا کړی. راځي نوري په دې رپورت کې وګورو. دا غرونه یوازې 2 کیلومتر د هند او پاکستان له لانجمنی پولې لري دي. محمد شیخ په یو نږدې کلی کې اوسېږي. له 2 ساعت مزل وروسته دای په اخره هغه څه پیدا کوي چې په لټه کې دی او هغه د مرخېړی دی. د صحرای مشروم یا مرخېړیو د 1 کیلو بیا تر 800 ډالر رسیدي. په دې معنی کې لزګونه بوټي هم پیدا شي د محمد کورنۍ درې څلور میاشتې لګښت پوره کولای شي. روتا فیشل غیا ته نیچه غیا په دې غرونو خته پورته کېدل ډیر ګران وي، ځکه د وحشي ځناور د بریدونو ويرشته او ځانونه نشي خوندي کولای. خو هیڅ کار روزګار نشته او موږ ځکه د خطر ته غاړه ایخي چې ډېرې پیسې پکې دي ژوند پرې خکېږي. په دې لري پرته سیمه کې چې ګرځبندیز یا کرفیو او دزې پکې د ژوند برخې دي د پیسو ګټل ډیر ګران دي. مرخېړی چې د کال په یوازې 2 میاشتو کې راښنه کیږي دا سیمه لا ښکلي او رنګینه کړي. د دې مرخېړی خوند په ګرد نړۍ کې د آشپزانو پام هم ځان ته وراړولی دی. د نړۍ په هر ځای کې مشهور رستورانونه د خوړو په لیست کې مرخېړی لري. بیلابیل ډولونه یې په قابونو کې اچول سوي وي چې د خلکو پام ورټول کړي، ځکه نو په نړیواله کچه په رستورانونو کې مرخېړیو ته د خلکو پام ډیر وي. په هند کې 90% راټول شوي مرخېړي بهر ته وړل کیږي. د نړۍ نورو ځایونو کې هم مرخېړي موندل کیږي، خو هغه ارزښت چې کشمیر کې شته ښایي په کمو ځایونو کې وموندل شي، او دا هغه ځای دی چې خلک یې د تاوتریخوالي له وجې په سختۍ ترلاسه کوي. ریپورت خبرونه البته د چین په یو مطلب پات رسو د غلطه شنګهای کې چارواکي وای د نړۍ لومړنی داسې موټری جوړ کړي چې په اوتومات ډول په خپل کوڅه پکوي. په دې موټرو کې د داسې مصنوعي ځیرکتیا وو او رادار سیستمونه لګول شوي چې کوڅو کې ګرځي او خپل پکوي. تر اوسه یې یوازې له 2 موټرو ګټه اخیستل شوی، خو چارواکي وای له نورو به هم ګټه واخیستل شي. نو لاندې سره د اقتصاد له نړۍ د خبرونه هم پات رسیږي.